السلام علیکم ګران شاګردان ولادت ویک شروع جوړ وایست راځو د نن سبق چې دغه یوز اف ایډیمز ان انګلیش ګرامر په انګریزي کې ایډیمز دا هم یو ډیر ایډوانس خو ډیر زیات استعمالیدونکی انګلیش دی ځکه یې زده کول لازمي دي راځئ د ایډیمز معناوې پر هغه جملې درته ایډیمز هغه ګرامر دی هغه څرګندونې کلمې دي چې د الفاظ ته وګورې معنا یې نه سره ایستلی خو د دې مجموعاً چې کوم مجموعي معنا ده هغه ته چې وګورې بیا تا ته معنا در معلومیږي د ایډیمز خپل تعریف دا رقم راځي جملو له on account of معنا په وجه باندې جمله on account of illness I could not come to school د ناجوړي په وجه باندې ما نسوی کوی چې ښوونځي ته ولاړ سم یا راسم by means of معنا په ذریعه I went to hospital by means of a bus زه هسپتال ته د بس په ذریعه باندې ولاړم more or less معنا زیات کم Allah has sent more or less 1,24,000 prophets to the world الله پاک زیات کم 1,40,000 پیغمبران نړۍ ته رالیږلي دي once for all معنا قطعی طور بالکل د تل لپاره مثلا he has broken ties with me once for all هغه بالکل زما سره اړیکې شکولې دي زما سره خوابدی دي laughing stock د خندا مرکز ذخیره څه ورته وایي دا رقم this pet boy is the laughing stock in the class دغه فلوان هلک چې دی دا په کلاس کې د خندا ذخیره ده معنا چې ډېر ښه انګرې کلاس خندوي ګه د کلاس د ټایم پاس ساعت ورتېروي part and parcel ضروري برخه radio is part and parcel of every home ریډیو د هر کور ضروري برخه ده معنا داسې چې په هر کور کې باید ریډیو وي نو دې ته part and parcel وایي مننه ګرانو شاګردانو دا زموږ د نن سبق یوز اف ایډیمز ان انګلیش ګرامر په انګریزي ګرامر کې د ایډیمز استعمال دغه تعریف مې هم درته وکړي چې مال دا څه د دې ظاهراً چې الفاظ ته وګورې معنا یې نه معلومیږي مګر د دې مجموعي معنا ورته پته ګورې دا هم په خبرو کې ډېر ښه رول ادا کوي زده کول یې ځکه لازم دي